In the name of Almighty Allah, who is the most merciful and most compassionate, I want to dedicate the sweetest and greatest name of Almighty Allah. This is Rahidullah son of Nurza Khan, student of Dr. Fazl Educational Center. بیا راغلی یم پټي کوټې ولسوالۍ ته کوم چې دغه سیمه چې ده دغه ساحه د فارمسي په نامه یادېږي چې دلته بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او د صحت جامه مو پر تن وي. زه محمد ذکي حکیمي د کلرز اف افغانستان د یوټیوب چینل څخه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې یم. قدرمنو دوستانو، یو ځل بیا راغلی یم پټي کوټې ولسوالۍ ته کوم چې دغه سیمه چې ده دغه ساحه د فارمسي په نامه یادېږي چې دلته د مالټو باغونه دي. دلته راغلی یم چې د خپلو هیوادوالو څخه لیدنه وکړم او دغه تصویرونه له تاسو سره درنه به لاړ شو د تاجران یا هم تجارانو سره به خبرې وکړو او ځوانانو سره به مرکې وکړو. تر پای پورې زموږ ملتیا وکړو. قدرمنو دوستانو، بیا هم ستړي مه شئ. زما تر څنګ ولاړ یو ورور دی چې دغلته دغه د مالټو کاروبار کوي او دغه باغونه یې څخه یې راش کوي او زموږ او ستاسو هیوادوالو ته یې وړاندې کوي. سلام علیکم. وعلیکم السلام ورور. شکر دی، صحت د ښه دی انشاءالله په خیر یې؟ الحمدلله، تاسو ښه یاست انشاءالله؟ ډېره زیاته مننه. په پښتو ژبه خبرې وکړو یا په دري ژبه؟ دواړو کې کوم یو چې تا ته اسانه وي؟ دري خبرې وکړه. هغه دري به صحیح وي. خودت به دوستای ما معرفی کنید. والا اسم انجینر حبیب الله است، یک تن از تاجران مالته که از کابل آمدیم اینجا سرمایه گذاری کردیم. بسیار خوب. انجینر صاحب عزیز، چی باعث شد که شما بیاین و در ولایت ننگرهار یک تجارت پیش ببرید؟ چون قبلا ما کاروبار ما میوه بوده بسیار خوب. و 3 سال که گذشته که ما دیگه دلچسپی با مالته هم پیدا کردیم، چون سرمایه ملی خود ما و شما است. بله. و مو خاطر آمدیم که اینجا هم در بتیکوت جلال آباد در فارمسی سرمایه گذاری کنیم. بسیار خوب. انجینر سابقا چقدر سرمایه گذاری کردید؟ والا اینجا خود نرخ‌های مختلف است. نظر به صرف بار ما چیز خریده میشه. درخت درست است. و تخمینا فکر کنم فروخته میشه 80 لک 60 لک، نرخ‌های مختلف است. نظر به باغ و مالتش فرق میکنه. و این باغا مربوط به دولت میشه؟ بله، زمینش دولتی است. تجارای دیگه که بازی به اجاره گرفتن، ما از اونها صرف چیزش میخریم، مالتش. انجینر سابقا فایده داره یعنی؟ توکل به الله، ما امید به خدا آمدیم. فایده و نقص تاوان در تجارت است. این قانون اصل تجارت است. بله. دیگه سنت پیغمبر از تجارت که نفع و نقصان نبود، باز تجارت نمیشه. همین است. انجینر صاحب شما با کدام ولایت یا هم با کدام کشور دیگه صادر میکنین یعنی؟ صرف نه، ما فقط کابل و خود جلال آباد بیشترین مصارف که داره جلال آباد و کابل، مزار و اینجا داره. دیگه ولایت‌های ما هم داره. بسیار خوب. انجینر صاحب کیلوی چند است و فکر کنم سیر چند میای؟ فعلا امیر نرخ‌های فعلا ما که چه است 400 است دیگه. سیر 400. سیر 400. باز اینی کارتنای ما که است بیادر جان، این فروتر است. سنتره فروتر میگنید با دو لسان نام زیره میگیرن. بله. این باز کارتنش 600 روپیه است. این هم دمی باغ است؟ بله مکس است. باغا مکس است. بسیار خوب. فروش مالته زیاد خواهد؟ فروش مالته زیاد است. ولی چون یک نام مالته بلندتر است، از این خاطر از دیگه ولایت‌های ما دوستان میان به خاطر همین شوق مالته و گل مالته و رنگ مالته میان همیشه یک تفریح میکنن. همینطور است. انجینر صاحب زبان پشتو را یاد گرفته؟ نه خیر نه، از قبلا یاد داشتم. ما 5 لسان صحبت کردم. بسیار خوب. کدام میشه نام بری به دوستای ما؟ انگلیسی خودم زبان مادری پشه‌ای است. پشتو، دری، انگلیش، اردو. یعنی از طرف مادر منسوب به ولایت شرقی میشین؟ مربوط لغمان میشیم. بله. بسیار خوش شدم از دیدنتان. قربان شما. لطف کردید. سلامت.
مهربانو بیا هم ستړي مشئ. زه په بټي کوټ کې په فارمسي کې یم او دلته ماشاءالله زما ترڅنګ ځوانان ولاړ دي، نو دغه یو ځوان زړی وکړو راسره خبرې وکړې. ولې نه سترګو څنګه یې وروره صحت ښه دی؟ شکر دی ستا خیر غواړو خپله ښه یې په خیر مننه راغلی. ډېره زیاته مننه. زموږ لیدونکو ته ځان معرفي کړه. زما نوم ودان الله د اچین ولسوالۍ نه د حجم کلا اوسېدونکی یم. ډېر زه ښه. راغلی یم په چکر باندې د انډیوالانو سره واده وکړي دي، هغه هم راوړي دي، راغلي یو فارمسي ته مې دې چکر و فارمسي ته مالټې دې وخوړلې که نه؟ مالټې ملا چې خوړلې نه اوس راغلو اوس به یې خیره خورو. او نوم مبارک دې څه و؟ ودان الله. ودان الله. ودان الله تا وویل چې د واده وړکې م راوړې، دا په څه معنا سره؟ دا بس چکر مې راغلی دا شاو م راوړی دی ځان سره. ښه دا رواج ده چې د واده په ورځ شاو راوړی. رواج دی هغه. دغه لږ په تفصیل سره ووایه چې دا څنګه رواج دی؟ دا بس داسې رواج دی چې موږ په کلیوالي حساب کتاب تر زامن سره راغونډ شو، بیا راځو په چکر باندې دا وړکې راولو ته بس. اوس واده څه وخت دی؟ واده خیره تېر شو، نه مې راوړې وه، دا شاو م راوړی دی. دا شاو چیرته دی؟ شاو یو هغه دی یو هغه. شاو دې راشي که نه؟ راشه شاو راشي لږ راشه. راشه خسته خو نه یاست. خزه خیر په وروره یو شعر ووایه او جالبه ټوکه چې در سره یې هغه ووایه. جالبه ټوکه خو شته راسره. ښه ته ووایه. خو کوشش وکړه چې چوکاټ سره برابر وي. ښه شعر ووایه. ښه وروره ستړی مه شې. صحت دې ښه دی؟ الحمدلله. واده دې مبارک شه. خیر اوسې کور آباد. څو کاله د مجردې شپې ورځې سبا کړلې؟ 22 کاله. 22 کاله. څه کاروبار لرې؟ خوشي وکړه. وظیفه نشته؟ نه وظیفه نشته. ښه زموږ لیدونکو ته خو ځان معرفي کړه. ځان معرفي کړه. نوم دې څه شی دی؟ نوم مې سمیع الله دی، اچین ولسوالۍ د وجم کلي اوسېدونکی. څه احساس لرې چې واده دې وکړه؟ یاره داسې کوم خاص دغه نشته. ښه اوس بله پوښتنه به همدلته راجع کېږي چې په خپل خوښه دې واده کړی که د مور او پلار په خوښه؟ خپله خوښه مه کوه. په خپله خوښه. ښه دا څوک وه؟ ته لږ ووایه که نه چې دا انډیوالان دې هم خبر شي او دوستان هم وګوري. چاته شعر زده دی شته ځوانانو کې؟ زه راشه ته پکې ووایه. انګلیش درته ځان معرفي کړم که پښتو کې؟ په انګلیش کې ووایه. In the name of Almighty Allah, who is the most merciful and most compassionate, I want to dedicate the sweetest and greatest name of Almighty Allah. This is Rahidul Hasan of Nurza Khan, student of Dr. Fazal Pre-Educational Center. I was born in Ningra province, Sachin district, village Hujam Kala in 1305. ډېر اعلی. ډېره زیاته مننه. دومره انګلیسي دې چېرته زده کړې؟ دا مونږ ته خو زده نه ده. ولا په کورس کې مې زده کړې. ډېر ښه. څو میاشتې دې درس ویلی دی؟ ولا یو 3 میاشتې مې ویلې. 3 میاشتې ماشاءالله دومره رسېدلی خواري وکړه، نور به مو رسېږي. ښه ته خو شعر دپاره راغلی، اوس به یو شعر به ووایې. درته وایم چې غلط شم پکې او اورېدونکو ته یې ډالۍ وي چې که مې د زړه مجبوري نه وای او میندې نه وای ما درښوده چې قبر څنګه او څنګه کېږي. بس همدغه یو بیت. واه واه یو چک ورته ووهې که نه؟ آفرین. بل یو بل هم ووایه نو. اوس چې دومره دې په انګلیسي کې ځان معرفي کړې خو یو شعر دې وویل او بل به مو ووایې مونږ ته. او جانان زما زه د جانان یم که په بازار مې خرڅوي ورسره ځم او جانان زما په سر جانان دی که زه یې پرېږدم د کوڅو ملنګ به شي نه. اوس جانان لرې که نه لرې؟ اوس دا هم ووایه نو. راشه اوس همداسې وخت دی دا ځوانان به هم خبر شي. جانان شته دی که نشته؟ نه ته راځه شته. ښه وروره په پای کې څه پیغام لرې زموږ هېوادوالو ته؟ بس پای کې دغه پیغام لرم چې زموږ وطن جوړ شي، یو موټی شو. ډېر ښه. پوه شو چې بس هر ځای کې یو موټی و، سلام کلام سره کړو. دا نه چې مطلب ته ما سره سبا مو شل ته ما ته بد اخلاقي ما ته هلته سبا سره مو شو، دا ونه وي چې مطلب سلام علیکم سلام کټ نه چې ما ته سلام علیکم سره جوړ تازه سره. او دغه د باغونو په اړه څه ویل غواړې؟ باغونو په اړه به دا لرم دا دغه لرم چې مطلب بس خوندور دي، بس ښایسته مالټو وخت یې سیزن دی. بس په هفته کې څو ځلې دلته راځې؟ هفته کې که ډېر نه وي 2 ځل خو راځو. حتمي ضروري. ضروري. او د دې مالټو نه خوند ده؟ مالټو نه خوند ډېر زیات ده ځکه چې به خلک تعلیم دې کړی وروره؟ ولا چې هسې لږ مې کړی. څومره؟ هسې 6 کاله مې کړی. 6 کاله. نور دې پرېښې؟ ولې؟ مجبور و بس. اوس څه وظیفه لرې؟ څه کار؟ خپله تورخم او کابل لینډ چلوم. ډېر ښه. ډریور یې نو؟ ډریور یم. کوم موټر دی در سره؟ دغه موټر داسې ټیکسي. موږ ته به هم چکر پکې ولې نه په سترګو. ډېره زیاته مننه. څه خدمت شته دی وروره؟ کور ولې خیر اوسې.
قدرمنو دوستانو بیا هم ستړي مه شئ ما سره تر څنګ ولاړ دوه ځوانان دي چې د فارمسي د دروازې تر څنګ د مالټو خرڅون کوي همداسې ده که نه وروره ګله زموږ لیدونکو ته ځان معرفي کړه. نوم مې نجیب الله دی. اول خو سلام علیکم ورحمت الله. علیکم السلام. نجیب الله دی د لغمان ولایت نه یم او فعلا زندگی په بټي کوټ کې کوو دغلته د مالټو خرڅلاو لرو. ډېر ښه. ته وروره زه خبرې نشم کولی ښه پوښتنې ونه کړم درنه ښه صحیح دی. نجیب الله وروره څومره وخت کېږي چې دغه د مالټو کاروبار دغلته خو ورورجانه دغه یو 2-3 کاله کېږي دغه خرڅلاو کوو بس سیزن چې راشي دغلته د مالټې خرڅو هغه خپله یو غریبي پکې کوو. ډېر ښه. وروره تاسو زه دننه باغونو څخه راوړئ موږ یې باغونو نه اخلو د باغوالان او بیا راوړو دلته یې خرڅو هغه یې 1 روپۍ 2 روپۍ مزدورۍ دپاره یې موږ اخلو. ډېر ښه. وروره من څو افغانۍ ده؟ من 400 افغانۍ دی او لږ ګنجایش هم لري. ډېر ښه. او بیا پکې داسې که څوک داسې ګلچین ځان ته راټولوي بس تاسو ځوانان هسئ چې ګلچین ټولوئ همغه خاطر به مې په همغه ریټ بیا درکوو د خیر انشاءالله مشکل به نه. ډېر ښه. وروره څه جالبه خاطره کوم شعر کوم ټوکه چې شوي کولی شي چې زموږ دوستانو سره یې شریک کړي؟ یاره ورورجان هسې جالبه خاطره چې خو به راسره نه وي خو بس دغه خاطره شته ده چې دغلته د جمعې ورځ ښه بازار وي بلکل او زموږ پکې ساعت تېرېږي. ډېر ښه. په پای کې څه پیغام لري زموږ هېوادوالو ته؟ پیغام دغه لرم چې هر ځوانان دې خپل وطن کې کار روزګار وکړي او یوه غریبۍ همت دې وکړي او خپل درسونه دې ووایي او بې ځایه نور کارونو ته ضرورت نشته دی چې بې ځایه کار وکړي. ډېره زیاته مننه وروره. کور دې ودان. خیر مالټې خورې ژوندی اوسې وروره. کور ودان. قدرمنو دوستانو ما سره ځوانان ولاړ دي. وروره ګله څنګه یې؟ زه ښه یم ته ښه یې؟ په خیر یې صحت دې ښه دی؟ شکر زموږ لیدونکو ته ځان معرفي کړه. زما نوم صالح خان دی او د خوست ولایت یم. ډېر ښه. او راغلی یم دلته د هلکان وایي چې مالټو سیزن دی حساب کتاب دی. مخکې تللی وو که روش ته پوه شوې چې دلته روش خرڅېږي یوازې د روش وخوړه. بس دا خپل ملګري را سره ول پوه شوې روش ما ته د وخوړه. ساتلک. ته هغې ټیم کې وې نه چې وې تا ته هم سات کړی و. صالح خانه څنګه خوست د پرېښودو ننګرهار ته راغلی؟ یوازې په دغه سیزن کې راځي که همیشنی ننګرهار کې اوسي؟ نه سیزن کې راځو پوه شوې کله اختر کې راشو کله څه کاروبار لري صالح خانه؟ موږ خپله خیاطي لرو. ډېر ښه. برینډ په نوم خیاطي لرو پوه شوې. خوست کې؟ خوست کې هم شته دلته غورپو بازار کې مې یو دانه لرو دلته یې څانګه شته. ډېر ښه. هو نو بس دا رقمالات دي نور خپله ښه پوهېږي پوه شوې. بلکل. او ژوند څنګه روان دی؟ ښه دی شکر الحمدلله. راضي د الله نه؟ الله نه ډېر راضي یو. کوم ټوکه شعر وکړه دوستانو دا خپرونه لا جالبه شي. والله زه به څه درته پکې وایم سړیه. یو جالبه خاطره شعر ټوکه دغه 3 آپشنې مې درته درکړلې که نه 3 انتخابه. نو جالبه خاطره به درته وایم پوه شوې. ووایه چې مونږ هم ورنه خوند واخلو او زموږ هېوادوال هم ورڅخه خوند واخلي. بیا داسې چل و که نه چې مو خو اوله کې ګاډي نه ول بیا ما ټوډي ګاډی واخیسته. ټوډي ګاډی مې واخیسته اول وار مې زده کوو پوه شوې. ما دا شیشې جګې کړې په دې سړک باندې چرګې منډه کړه پوه شوې. رنګ رانه ویر شو ما ورته په خوله ویلې چې کشې کړې وایي دا اشغال مې سره جوړ کړی و. واقعا جالبه ده. په پای کې زموږ هېوادوال ته څه پیغام لري؟ نو زه به دا پیغام ورته ولرم پوه شوې چې مهربانه اوسئ ښه اوسئ مینه ناکه اوسئ پوه شوې. ژوند نه خوند واخلئ. همداسې ده بلکل. ځکه چې نفرت باندې څه نه جوړېږي پوه شې چې یو بل سره نفرت وکړو بیا یو بل سره ښه په مینه خوږې خبرې وکړو یو بل سره. همداسې ده. د ننګرهار ولایت د خلکو څخه راځي؟ ښه صحیح ولې نه یاره ښه خلک دي ښه درانده خلک دي پوه شوې. همیشه انشاءالله راځو. ډېره چې خوست ته په خیر لاړې نو د ننګرهاریانو سلامونه ورته ورسوه. صحیح ولې نه په دواړو سترګو سړیه دا څه خبره ده. ښه په سپیشل سلامونه به ورته رسوم. اوس دا چې خبرې دې وکړل دا د خوست په لهجه دې خبرې وکړې که دا د ننګرهار خلکو پښتو دواړه ژبې کولی شو. خپله ژبه کولی شو د ننګرهار ژبه هم کولی شو. د خدای په اماني په خپله لهجه کې وکړه. ژبه خو یو پښتو ده خو لهجه کې فرق دی. لهجه کې خو صحیح د خدای په اماني په خپله لهجه کې وکړه. بس ورکه مونږ اعتراف دې تاسو ته پوه شوې خدای په منۍ ټیم درکوو پوه شوې. تاسو طرف دې مونږ په مخه ښایي ورکه نو چې مې ته څه خدمتونه وایي یلی شئ پوه شوې. ورکه څه خدمت خو مونږ ته نه وي. کور ودان ژوندی اوسئ. ډېر ژوندی اوسئ. قربان. قدرمنو دوستانو څرنګه چې تاسو په تصویر کې ګورئ ماشاءالله نن د جمعې ورځ ده او ډېر زیات بیروبار دی خصوصا په بټي کوټ او مارکو په دغه ساحو کې ځکه دا د چکر ځایونه دي او د خوراک ځایونه دي. هېوادوال همدلته راځي او د دغه ځای څخه خوند. نو تاسو ګورئ چې الحمدلله زموږ ډېر هېوادوال راغلي دي او دغلته د
مالټې خوړلو دپاره دننه دغه باغونو ته هم لاړل او دلته د باندې هم مالټې اخلي. نو تر بلې خپرونې پورې چې زه محمد ذکي حکیمي د کلرز اف افغانستان د یوټیوب چینل څخه یو ځل بیا ستاسې حضور ته راځم. تاسو په لوی راوسپارم. الله او مل شه. قدرمنو دوستانو زموږ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ، ویډیوګانې مو لایک کړئ او د خپلو ملګرو سره شیر کړئ. والسلام.